بسم الله الرحمن الرحیم. په تیر درسونو کې موږ د بنزین حقیقي جوړښت چې دی هغه تشریح کولی. نو موږ وویل چې بنزین یو بنزین جوړښت دی، یو چې کوم کې کولې وړاندې کړی هغه جوړښت دی. د کې کولې جوړښت ته موږ یو 3-5 سایکلو هیکزاټراین یو او یو بنزین اوریجنل جوړښت دی. نو سایکلو 1-3-5 یو 3-5 سایکلو هیکزاټراین خو ډېر غیر مجبور دی، نو باید موږ سره جمعي تعاملاتو کې خو بنزین تعویضی کوي چې کوم اوریجنل کمپاؤنډ دی. او موږ ویلو چې دا موږ ثبوتو چې یو 3-5 سایکلو هیکزاټراین ډېر سټیبل دی او که بنزین ډېر ثبات لري. موږ دا به هیټ اف هایډروجنیشن نه کولی شو چې دا موږ چیکو، دا موږ ثابته کړو. نو دا موږ پرتله کوو هیټ اف هایډروجنیشن. هیټ اف هایډروجنیشن څه ته وایي؟ یا د هایډروجنیشن تودوخه، یا کله چې یو دوګونی اړیکې ته یا درېګونی اړیکې ته ته یو مول هایډروجن اضافه کړي، نو درېګونی اړیکه په دوګونی بدلیږي او دوګونی اړیکه په یوګونی بدلیږي. یو مول هایډروجن چې ته غیر مشبوع مرکب ته یوځای کړي او هغې په نتیجه کې چې کومه تودوخه ازادیږي، نو هغې ته موږ هیټ اف هایډروجنیشن یا د هایډروجنیشن تودوخه اکزوترمیک تام ودي. نو موږ سره سایکلو هیکزین دی. سایکلو هیکزین دی. نو سایکلو هیکزین که زه هیټ اف هایډروجن دی سره یوځای کومه یو مول پلاټینم یا نیکل کیتلس پشتون کې، نو موږ سره سایکلو هیکزان جوړی. دا سایکلو هیکزان دی او 1.5 کیلو جول پر مول انرژي تولیدیږي، یا مثال په توګه تاسو ویلی شئ 1.6 تولیدیږي. صحیح ده که کسر ځان ته اسانه وي، خو که ما سره 1-3 سایکلو هیکزاډاین دی، دا 1-3 سایکلو هیکزاډاین دی، دا ډبل بانډ لري، دوه ډبل بانډ لري، سایکلو هیکزاډاین دی. او د دوه موله هایډروجن د سره ځای او ځای کما پلاټینم پشتون کې، نو دا په سایکلو هیکزان بدلیږي او ما سره 2.5 کیلو جوله پر مول انرژي ازادوي. یعنی کې یو دوګونی اړیکه، یعنی 1.5 دوه دوګونی، باید موږ سره 2.5 یا 2.9 ازاده کړی وي. په تیوري کې ډول باندې چونکې دوه دوګونی دي، نو ما سره 1.5 ضرب دوه، نو دینا باید 2.9 ازاده شي. او که سولوشن می نیولې وي نو باید 2.5 ازاده شي وي. خو عملی توګه ما سره 2.5 کیلو جول پر مول، یا 2.2 ما سره ازاده شوه. نو تیوریکي ډول باید ازاده شي وي 2.9 یا 2.5، عملی توګه 2.1 یا 2.2 ما سره ازاده شوه. توپیر څومره راغی؟ 1.5 راغی. یعنی دی 1-3 سایکلو هیکزاټراین چې کوم دی، هیکزاډاین چې کوم دی، یو 3 سایکلو هیکزاډاین چې کوم دی، داسې زه سایکلو هیکزان ته بدلوما، نو ما سره 1.5 د تیوریکۍ نه کمه انرژي ازادیږي. صحیح ده، باید ازاده شوې 2.5 ازاده شوې موږ سره 2.1 مثال په توګه. او خیر دی، دا موږ داسې تعریف کړی چې دا توپیر چې کوم دی، نو کانجوګیټډ ډاینونه چې کوم دي، چې کوم کانجوګیټډ یعنی پرله پسې راغلي، ډبل بانډ، سنگل بانډ، یا پرله پسې موږ مخکې ویلي چې درې اربیټانونه پرله پسې راشي، یا څو اربیټانونه پرله پسې راشي، دونه زیات اربیټانونه که پرله پسې راشي دي ته کانجوګیټډ وایي. درې اربیټانونه هم راتلی شي، پرله پسې څلور هم راتلی شي، دینه زیات هم راتلی شي. نو کانجوګیټډ چې ډبل بانډ دوګونی اړیکه یوګونی اړیکه وي، آیسولیټډ دی ته وایي چې د دوه دوګونی اړیکو ترمنځ دوه سنگل بانډونه وي، نو دته بیا آیسولیټډ وایي، یو بل نه جدا جدا وي. صحیح ده، یو کمولیټډ دی چې پرله پسې ډبل بانډونه راشي، ډبل بانډ ډبل بانډ، دې ته کمولیټډ وایي. کانجوګیټډ دی ته وایي چې ډبل بانډ سنگل بانډ، آیسولیټډ دی ته وایي چې ډبل بانډ سنگل بانډ سنگل بانډ بیا ډبل بانډ،
نو دو دو گونو اړیکو ترمنز دو گونی ترمنز دو یو گونی اړیکی دو دانی یو گونی ایت ایسولیټډ وی دا مخکې تاسو ویلې می اوکے نو موږ سره نو دغه توپیر چې دی د کانجوګیټډ او د ایسولیټډ چې دی نو کانجوګیټډ لږ ثابت دی د ایسولیټډ نه نو دې وجه نه دغه توپیر اووه اعشاریه پنځه دی او دې ته موږ ریزونانس انرژي هم ویل کیږي صحیح ده یا کانجوګیشن انرژي هم ورته ویلی شو نو اووه اعشاریه پنځه چې ده چې کومه راغلې ده نو دا کانجوګیشن انرژي ده یا ریزونانس انرژي ده د 1-3 سایکلور هیگزاډاین اوکے نو دا موږ سره ډیفرنس دی ها اوس راځو بنزین ته اوس کله مثلا که زه واخلم 1-3-5 سایکلو هیگزاټراین یعنی بنزین د کیکول سټرکچر خو دی یو 3-5 سایکلو هیگزاټراین دی یعنی شپږ زولی دی کړایز دی او درې دو گونی اړیکې پکې دي نو د دې که زه هایډروجنیشن وکړم او سایکلو هیگزان ته بدل کړم نو باید ما سره درې سوه اته پنځوس اشاریه پنځه کیلو جول فور انرژي پیدا کړي ځکه یو دوه ګونی چې ته په یو ګونی بدلې یو دوه ګونی چې په یو ګونی بدلې نو ما سره یو سل نهه اشاریه پنځه دی نو دې کې درې دوه ګونی دي نو درې سوه اته پنځوس اشاریه پنځه باید دا انرژي ازاده کړي خو زه که بنزین ته وګورم بنزین پریکټیکل زمانه کې راخلم بنزین مایع او د هغه هایډروجنیشن وکړم په هارش کنډیشن کې نکل واخلم تودوخې درجه یو نیم سل نه دوه نیم سوه پورې فشار یا پنځه ویشت اتماسفیر واخلم نو ما سره سایکلو هیگزان چې کوم دی سایکلو هیگزان باندې دا بدلېږي دا مایع ده خو دې وخت کې دوه سوه اته اشاریه صفر کیلو جول پر مول انرژي ازادېږي یعنی بنزین په خپله که زه بنزین زه کوم بنزین که زه د دې هایډروجنیشن کوم ما سره دوه سوه اته کیلو جول پر مول انرژي ازادېږي نو تیوریکي ډول باندې باید څومره یې درې سوه اته پنځوس اشاریه پنځه وي درې سوه شپېته وي عملي دوه سوه اته یا دوه سوه نهه ده نو توپیر چې دی یو سلو پنځوس اشاریه پنځه یا یو سلو یو پنځوس کیلو جول پر مول دی نو بنزین د سایکلو بنزین د 1-3-5 سایکلو هیگزاټراین نه یو درې پنځه سایکلو هیگزاټراین نه یو سلو پنځوس اشاریه پنځه یا یو سلو یو پنځوس کیلو جول انرژي کمه لري یعنی موږ ویلی شو چې د کیکولې جوړښت چې کوم دی دا ډېره انرژي لري د چانه د بنزین نه د سی شپږ شپږ نه کیکولې جوړښت یو سلو پنځوس اشاریه پنځه جوله انرژي زیاته لري د چانه د بنزین نه نو زه ویلی شم چې بنزین چې دی هغه یو سلو پنځوس اشاریه پنځه جوله انرژي کمه لري یا زه داسې ویلی شم چې بنزین د کیکولې جوړښت څخه یو سلو پنځوس اشاریه پنځه کیلو جوله ډېر زیات ثابت دی هغه انیوژل سټیبیلیټي چې موږ یو چې بنزین ولې ثابت دی ولې د غیر مشبوع مرکباتو په څیر تعاملات نه کوي صحیح ده کیمینو فور سره ولې ریکشن نه کوي اوبلن سره برومین سره ولې نه کوي بغیر د کتلیستا هایډروجنیشن ولې ساده نه کوي نو دا علت دا دی چې د کې یو سلو پنځوس اشاریه پنځه کیلو جوړه ده ډېر زیات ثابت دی د یو درې پنځه سایکلو هیگزاټراین نه نو دې وجه نه دا موږ سره ډېر زیات ثابت دی او ډېر ثبات د وجه نه ریکشن نه کوي او کوم شی ثابت دی هغه ریکشن یې نه کوي